طالبانو له پاکستان نه د مسلکي کارکونکو مرسته غوښتې. سلام، ستړي مشئ، وخت مو پخیر. په AFG پلس چینل کې درته ښه راغلاست وایم. AFG پلس چینل تل ستاسو په چوپړ کې، نو همدا اوس در سره چینل سبسکرایب کړئ. امریکایي رسنۍ نیویارک ټایمز راپور ورکړی دی چې د طالبانو حکومت د مسلکي کارکونکو او بشري ځواک له کموالي سره مخامخ دی او په پاکستان کې د مرستې غوښتنه کړې ده. د نیویارک ټایمز د پنجشنبې د ورځې جنوري 14 په راپور کې ویل شوي دي چې د طالبانو په حکومتي ادارو کې تر ډیره هغه جنګیالي او افراد ګمارل کیږي چې په پاکستان کې آرام ژوند لري خو مسلکي مهارتونه نه لري. وای طالبان دا کار د خپلو مخکینیو د جنګیالیو د خواخوږي او ملاتړ خپلولو لپاره هم کوي. طالبان د 2021 کال اگست په 15 کابل ته داخل شول او بیا یې خپل موقت حکومت اعلان کړ. نیویارک ټایمز وای طالبانو ژمنه کړې وه چې په مهمو حکومتي برخو کې به دولتي کارکونکي او قومي تنوع ساتي، مګر اوس یې د خپل حکومت ټولې مدیریتي برخې په مولایانو او جنګیالیو ډکې کړي دي. دوستانو، زموږ د نن ورځې خبر تر همدې ځایه و. تر بیا ښه وخت.